پیل او پولیس پروگرامون تراتل پروگرامونو بندول اوس درې مرز نچی دیرو ته تالی لگاولی دي او اجدل تم تاسو ټول خواجه سرازه اجلاګانم دی وای گډای ایم دی تشددتم دی کای ریپم دی کای او بیا وای چې دا بدکارم دی دی له بدکار جوړ کو چا دین بدکار خو ما جوړ نکو دین بدکار هم د دې معاشره خلکو جوړ کو خواجه سرا خو تاسو د کټ نو ورزول درې تل لاندې نه منا کاګه سبا ستا په کور کې ډی پی او سه پیدا کیدی شي یا چې چا اعلان کوم هم دلی مولا دې ککم یو دی داغه په کور کې سبا پیدا کیدی شي هغه دې دوه نوې چې زمان نسبه پیدا دی هغه واده کړي داغه نم پیدا کیدی شي نقطه ته وګوره د انسانانو غنه او کدی وباسه نو د دې مور پلار م داغه زین وباسه نه صرف لوزونه شوی دی بلکې عدالتي احکامات دي د پاکستان د اعلی د عدالي عدلیا د سپریم کورټ نواله تر های کورټ پورې فیصلې دی او پاغه باندې عملونه چې کوم دې نه وي چې کوم دې نه دي شوی بیا اوس دا مردان پولیس چې کوم دې نو دی د دې چې کوم مالک جایداد دی هغه مجبور کړی چې خواجه سرا دی د ډیرو نو وشتل شي او دا مالک مکان د خواجه سرا چې کوم دی دی په پولیس په موبایل کې تل دي او مطلب دا چې ګورو ته تعلیل غولي دی او دې ویل چې تاسو فوري تور باندې چې کوم دې نو اوسه اوس مطلب دا چې موږ تخکاری چې پولیس چې کوم داوا کوي چې یاره خواجه سرا په اخلاقي یا په قانوني جرایم کې ملوث دي نو هغه خو به د قانون د کتاب د لارې د هغې فیصله په کار ده هغې سره نه پچا خواجه سرا باندې نن پورې مردان پولیس پرچه کړې ده موږ نن اورېدلی چې نن مردان کې خلک راوتلي دي د خواجه سراو خلاف چې دوی په جرایم کې ملوث دي موږ ته خو داسې لګي چې دا ځان له د مردان پولیس خلاف یو چارج شیټ دی چې دا جرایم کې ده دا جرایم چې کوم وخت کېدو نو مردان پولیس چرته انصاف دو یا مار دو گنڈا گردی نہیں چلے گی گنڈا گردی نہیں چلے گی